عبدالحمد خان لاک دس لائک کے فالو کے شیئر کے سبسکرائب کے او یو کمنٹ ابو دخا مخاو کے تھینک یو یار ډیر بد حال دی یار ډیر بد حال دی بجلی اه سپیرا غون شی ویو ما شاء الله وای ګن سالا تعالی ګورو ته ما ته موبایل خې خپلو او بقایا چې کوم حساب دی روټه موټه به ان شاء الله دلته ټول یو ځای وخورو او هغه نه بعد به تاسو زموږ په روټه کې اټیسټ باندې ریویو مرګ څنګه دا څنګه نه دا سپورټ کوي ټول ټول دا که سړی نیول غواړي الګا او سړی ونی سړی وعلیکم السلام ستړي مشه ته وخره دې په تبه مې چې دا چرته پټ شوی د هولندي ماحول دی السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان بخیر روغ جوړي ګرن وطن کو نیو لاک کیرته ویلکم کوم چې کمل ګړو چینل نوی سبسکرایب کړي چینل هم سبسکرایب کړي بلال بھائی را سره د خیره نن یو ځل بیا انویټیشن دی کړه نن د یاسین هوټل افتتاح ده مالک ور سره کنه ټرول یاسین ملک ریسټورنټ او مونږه غیله ټیم مونږ روان یو دلته نږدې ده د خیره سره ټول مرګری بلاګ ګوري ډیټیل بار سره شیر کوچی یاسین او څوک ته یاسین ملک له خورته وای نو یاسین ملک او ساجد به تاسو پیژني اوکی بوایز باندې دا یوټیوب چینل دی تاسو ویډیو غان ګوري په ټیک ټاک کې په خبر کې ټول نه زبردست کنټینټ فنی بالکل زخپلا فین یې ما نو سوچ کړای شي او زخپلا مروان ما ډیر خوشاله ما کوش ډیر زبردست کنټینټ جوړای ټول مرګری بلاګ ګوري او فن مزید اخلي یاسین ملک سټډنټ او ماشاءالله ډیره زبردست روټی زبر ریسټورنټ نامه ډیره زیاته ګرانه ده هر څوک نشي اخستی مونږه بار بار هم غلطي کوچ دا ریسټورنټ نامه الو ګل ولی خان پکې هم ویلو چې ریسټورنټ نو ډیر مرګري دا ته پوس هم کولو حماد بای دستا دا ولاګ ولی ناراضي یاسین ملک اوپننګ والا مان چې کومه ډیټا واغه ټوله تلی وا خدا ما دوباره ریکور کا ټایم پکې اوله یدو نو نن مې ما ویل چې ولاګ در سره شریک کوم تاسو وګورئ چې څومره په ګڼ تعداد کې دلته خلک راغلي دي یاسین او ساجد سره څومره مینه ده ټول خلک چې کوم یو راغلي دي ویټینګ کې دي مونږ درنه ورځو او ټول راغلي دي خیره ښه کنه او دا ټول سیل راغلي دي صحیح ده صحیح ده صحیح ده اپا کې نه لګو السلام علیکم ستړي مش څنګه پای جوړ الګه کم یو کیته تا کو الګه کم یو دي وعلیکم څنګه چې کم یو لار ده جی السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم یاسین صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مشه ته وخره دې په تبه مې چې دا چرته پټ شوی دی خو لاندې ماحول دی وکړه ها واه واه کی پور تر او ختم مې لاندې نشو کاو کې دی اورې لاندې نشو کاو کې دی یاره څه دوستان ناغلو دا غي مینا سی واو نو دوه بجو نه ټایم وړي دوه وایي چې څنګه ټایم پکې لاشتا ټایم پکې داسې شته چې زموږ دوستان لا پاتې دا غي بوست راځي خو نه پاتې خپل وایي دوه بجې فکس ریحانو ته ګور ریحانو غذر انی سره بھائی لا ډېر سس خیر جی السلام علیکم خیر جی السلام علیکم خیر سړی مو شهره السلام علیکم جی نو زل بیا لاس ملو خیر خیر السلام علیکم څنګه یې خیر صحت خیر رډي برابر السلام علیکم خیر ډیره مهرباني ماشومان اکثر ډیره زیاته مینه موږ سره لري او تنویر هم زموږ ویډیو غانې ګوري تنویر چې ما تنویر چې ما ضرور ویډیو کې راواله تنویر به موږ راوستو نور تنویر څه خو وینا اوکے تھینک یو حبیب ابوری ها ساته موږ به هر وروه تو اوس ورجو ریسټورنټ سره ضرور راغی به پورا راغی ها ټول خلک دلته ولاړ دي نه دي
خیرون بس روکے ویڈیو کے راشی صحیح راج روکے جرا دی ملگرو رش ډیر جات ته عدنان بھائی ہوم اور رسول اللہ خیر ادا گورا خڑ دو بڑ او ټول اور سوګر جی سوشل ور کے وکو دای دل تفراغ اوپننگ لا عدنان وایس پوزیشن دی بھائی تا تا پتہ ما دل 4 بجے میں خیبر کے ہوں بالکل بالکل 4 نہ وس سحر 4 بجے خاص سحر وس پوری ویخی او غرز لا گیا بالکل بالکل بس موی چ خپل خلق سپورٹ شي چ دو دو بجے ډیرو خلق رزق روانی گی روزگار روانی گی یو بل سره بودری کو انشاء اللہ ساجدا کینا تا کینا لگا تا کینا مایک تی ولتا دا نو خالی تو کرا دا مایک میلی وست دے اسانا کڑے میلا ہوریرو کینا کرا کا اوپننگ کی ہی گنی دی جان اوپننگ شو دے جی واو جی کی گو اوپننگ پاپا پتہ نہ چلی دا کم ماحول جو ہوگا نا بالکل اوپننگ شو دے او بقایا چھ کم حساب دے روٹے موٹے بہ انشاءاللہ دل تٹولی ہو جے او کرو او انہاں بعد بتا زمون روٹے کے ٹیسٹ پر ریویو مار کے انشاءاللہ سنگ دا سنگ نہ دا سپورٹ کو ٹول ٹول سپورٹ ٹول سپورٹ تا ویڈیوز گورم پور بان ٹک ٹاک مان ماشاءاللہ ډیر زبردست یو ډیر خوږی گورم دا فری دے دا زان یو صبح دا صبح دا اوکے لا ګوري نور مر ګورو سامیر اجی څنګه چل دے سلام دې درې ستر ګر په ګورم څنګه چشمے یار ډیر بدحال دی یار ډیر بدحال دی ځلې راړه سپیرا غون شي ویو ماشاءالله بھائی د ساجد او د یاسین د ریسټورانټ اوپننګ دی ماشاءالله ډیر زبردست لوکیشن دی تاسو راشي ویزټ وکړي او د پولیس سیټ اپ دی سٹاف ماشاءالله اونن چون کې سٹارټینګ ورځ د اوپننګ دی نو ګڼ ګڼ شتا یو ریلیکس ماحول وي خو خورا ګلو وتا دا حل له منیر خدای دې تبو برباد کړي تبو برباد چې ټول خبره دې غړ وړ کړه خدای اسما دې ته په دم ربد حل له پتن کې داخله کې ولا په خړېرا وخت دې کیسې انسان دې او وای ډېر یو بهترین سیټ اپ جوړ کړل دې رنگ روډ باندې هزار خواني زله خیر دې لکه په لوکیشن کې لکه کمزورې مې امګنا یو زړه ټرای وکړ راشه د یاسین ملک او د ساجد ملک سره یو ټیک ټاک هم جوړ کړ د دې ځګي خوراک پتا څه دې ان شاء الله تاسو ډېر زیات خوشي او څومره چې د سوشل میډیا ملګری راغلي دي د ټولو ملګرو دراته کوم یو جهان مننه موږ له پکار دي همدغه سه په ډېر غډون سره او په ډېر مینه محبت سره موږ تاسو ته ورنګ لاړ شو چې موږ د سوشل میډیا ملګری دي د ټولو ملګرو د کوم دي بیا یو اخر کې سلامونه نیک هله او احترامات او ورپسې ماشاء اللہ وہ ڈس بولے رہی من روان دے کھانے پینے تیاری کچن وزٹ ہوم منگاؤ کو اس باہر رو تو
تاسو کته شي دا ټیم سمره ډیر خلک راغلی په ګڼ تعداد کې یاسین ملک رستورانت ته واقعي چې خوراک کې به سمسله نه وي زه هم اوس خپل به ټرای کوم خوراک تاسو ګورئ یاسین ملک نن رستورانت افتتاح چې ډیر یوټیوبرز پکې راغلي دي رئیس خان موږ خپل بلاګ کې راوستو ډیره زیاته موږ مننه کوو او یاسین ملک دې الله کامیاب کی تاسو ډیره مننه زموږ د چینل د سپورټ لپاره الله هم خوشاله وران هم راضی کړو وران هم مکو غره مکو بالکل او خدای ته بهر راوته وکنه یار دا سي زماره لپاره وای بسم الله او تاسو خوایا کنه اوبه جوړ کې ویا کنه داسې پلوشه لگ دی سیړ سیړ نه خیر کړه بسم الله بسم الله هله کړه چې نشه پخته وسر خې یار ویډیو کانې هم مزه کوي خو بس ځاني خوراک ضروری ده خېټ ضروری ده ها خوراک کو بهر وروته او ما غرنګ رشته خلک او ما غړ تعداد کلا ناشتي تقریبا 9 بجې دي مونږ هم واپس ځو ساجدا جزات را کا قربان ډیر زیاته مزه وکړه کمی پېښې سره قربان ډیر زیاته مزه وکړه ډیر خوند وکړه وزو ثانک یو سو مچ جزاک الله جهان مننه عزت من شه یار ثانک یو ویلکم الله پمن ډیر مننه ثانک یو ویلکم یار مننه همیشه